د جنبش ملي عدالت اجتماعي ټولنه د برېښنایي تذکرو په ویشلو کې ځنډ د قانون خلاف ګڼي. دا ټولنه ورسره ګڼډ مدني فعالان له حکومته غواړي چې ژر تر ژره د هیواد اتباعو ته د برېښنایي تذکرو د ویش نیټه معلومه کړي. د دې ټولنې رئیس احمد زکی د دوشنبې په ورځ خبریالانو ته وویل چې د برېښنایي تذکرو نه ویشلو د هیواد خلک اندېښمن کړي دي. نگرانی نهادهای جامعه مدنی و شهروندان از عدم توزیع شناسنامه های برقی است که قانون نقض میشه. ما جدا در رابطه با نقض قانون مخالفت شدید خود و اعتراض جدی خود اعلان میکنیم. د دې ټولنې غړو وویل د برېښنایي تذکرو ویش بر لیوی خوا په ټولو چارو کې د درغلۍ مخه ونیسي او له بلې خوا به د نامنیو ستونزه هم کم کړي. دوی دا هم وویل له دې سره به د هیواد د نفوسو کره شمېره معلومه او د نامعلومو کسانو په ذریعه به د پردیو د لاسوهنو مخه هم ونیول شي. دا په داسې حال کې ده چې پخوا تر دې د افغانستان اجرایي ریاست ویلي وو چې د برېښنایي تذکرو ویش به د اسد د میاشتې په اته ویشتمه پیل شي، خو له هغې وروسته جمهوري ریاست وویل چې د برېښنایي تذکرو د ویش په برخه کې اوس هم ځینې تخنیکي ستونزې شته او هوارېدل یې لږ څه وخت غواړي. خو اوس بیا اجرایي ریاست وایي چې په دې هکله د حکومت د مشرانو ترمنځ خبرې شوې او شته ستونزې سره هوارې کړې دي. د اجرایي ریاست د بیان مرستیال جاوید فیصل آزادی راډیو ته وویل د برېښنایي تذکرو د ویش لړۍ به ژر پیل شي.